بسم الله الرحمن الرحیم زمانم بشیر خان دے ز دا پشاور بورڈ سکرٹری ما بورڈ اپ انٹرمیڈیٹ سیکنڈری ایجوکیشن دے گورنمنٹ دے طرف نہ چکم دا پولیو مہم شروع دے 13 تاریخ نہ نو زما ټول خلکو ته درخواست دی چې تاسو په دې کې خپل ماشومانو ته چې کومې دا کتری دي دا پلاو گئی په دې اکله باندې د بابوزو چې کوم وقار احمد صاحب دی کمیونیکیشن سپیشلیسټ دا هغه ډېر کوششونه دي ډېر هغه دي هغوی خپله محنت کوي خو زما ټول د دې تنظیم په وساطت سره ټول خلکو ته دا درخواست دی چې خپل ماشومانو ته دا کتری پلاو کوي چې زموږ د دې ملک نه دا موزی مرض ختم شي.